سړی پکار دی پسر لے سړی پکار السلام علیکم ملګرو او زستا سر استاد سو ملګری فضل حق بنری ملګرو نن ډیر زیات خوشاله ما چې په قومي اسمبلی کې یو بیل پاشو په هغه بیل باندې ټول پښتانه خوشاله دي چې د ماشومانان سره به زیاتې کېدو چا به تاسو نه کو نن نه پس چې د ماشومانان سره زیاتې کیږي هغه درندګانو ته به سریام پانسی میلاویږي دا بیل پاشو په دې بیل باندې مونږ د تایر خانوم ډیر زیات شکریا ده کو چې هغه ډیر زیات ته خوزنور په واقعیا باندې زیات زور لګولو چې یاره داسې یو بیل پاشي چې نن نه پس دا واقعیاګانې نه کیږي په پاکستان کې داسې نمونه ظلمونه ډیر زیات په تیزۍ روانو چې د ماشومانو سره به ظلمونه کېده بیا به قتل کړده چا به تپوس نه کو او د وفاقي وزیر علي محمد خان مونږ ډیر زیات شکریا ده کو چې هغه د خوزنور په واقعیا باندې ډیر زیات زور لګولې او دا هغه په وینا باندې په دې قومي اسمبلی کې دا بیل پاس کړی شو او ټول امینګان وزیران په خوشاله چې دا بیل و پاس کړی شي چې دا سينمونه ظلمونه په پاکستان کې ختم کړی شي نو کتونکو چې تاسو په دې بیل باندې خوشاله نه مهرباني وکړئ چې دا ویډیو ما ته شیر کړئ ټول پښتانه په دې بیل باندې خوشاله دي مونږه د پاکستان تحریک انصاف او وزیر اعظم عمران خان هم ډیر زیات غوښتنه شکریا ده کو چې هغه په دې بیل باندې ډیر زیات خوشاله دي او وفاقي وزیر علي محمد خان یو پیر بیا شکریا ده کو چې هغه دوه درې پیر په دې قومي اسمبلی کې په خوزنور په واقعیا باندې आवाज اوچت کو ټول پښتانه خوشاله دي زما د یو پارټي سره تعلق نشته ملګرو خو چې حق خبر راځي مونږ به تاسو ته د دې سوشل میډیا د خپل پیج نه وړاندې کو ملګرو خو ویډیو مخه شوه نه مه ته شیر کړئ اوس مونږ له اجازه ترکه د الله پامان.